ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربه. اوس تاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز. کابل کې د امریکا سفارت خپلو اتباعو ته امر کړی چې افغانستان ته له تلو ډډه وکړي، او دغه راز یې په افغانستان کې شته خپلو اتباعو ته هم لارښوونه کړې چې ژر تر ژره افغانستان پرېږدي. د یاد سفارت له لوري په خپره شوې اعلامیه کې راغلي دي چې د پرېکړه لامل ناامني، اختطاف، مقناطیسي ماینونه، وسله والی، نښتې او د کرونا ویروس ښودل شوي دي. د ارګ له مطبوعاتي دفتره په خپره شوې اعلامیه کې راغلي چې د ولسمشر غني د ترکمنستان له ولسمشر قرباني قلي بریدي محمدوف سره خبري کړي دي. په دې تلیفوني مکالمه کې په سیمه کې پر روان وضعیت او د دواړو هیوادونو ترمنځ پر روان ګډ پروژه خبرې شوې دي. سعودي عربستان ویلي له ایران سره د اړیکو د ښه کولو په لټه کې دي. د سعودي عربستان ولیعهد محمد بن سلمان په خبره تازه څرګندونه کې ویلي ایران یې ګاونډي هیواد دی، خو د دغه هیواد د ناسم چلند له وجې د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې ترنګل شوې دي. او په هند کې د کورونا له امله د مړینو شمیر له دوو لکو کسانو واوښت. د سپینې ماڼۍ د امنیت شورا ویلي د ولسمشر جو بایډن د هند له صدر اعظم نریندرا مودي سره په وروستۍ ټلیفوني مکالمه کې هغه ته ډاډ ورکړی امریکا په هر هغه څه ته چې هند اړتیا لري رسیدګي وکړي. فرانسې هم اعلان کړی چې د اکسیجن د تولید 8 دستګاوې هند ته ورولیږي.